بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دنن تقریبا شپاڑ سوا کال مخ کی موجودہ چکم سعودی عرب دے ددی زوڈنم او اغا ٹیم کے حجاز پا حجاز کی دیو معشوم پیدائش او شو پا مکہ خار کی او دا اغا معشوم دے نم کی خو قصی بن کلاب قصی بن کلاب کل چه قصی بن کلاب پیدا شو کنا نو اکا ٹیم دا خانکابی زمداری شو کنا نو اغا قبلی بنو خزاغه سره وا. چا سره وا؟ بنو خزاغه. دا هغه ټیم یو قبیله وا او د خانقابې حفاظت د دې ذمہ داری وا. قصی بن کلاب چې کله جوان شو نو د بنو خزاغه چې کوم سردار دا غنوم او حلیل د حلیل لور سره قصی بن کلاب وادو کو او د بنو خزاغه چې کله دا سردار حلیل وفات شو نو قصی بن کلاب هغه ټیم ډیر بالدارمو ذهینم او بهادر انسانو نو ده ځان سره نور قبایل را جمع کل او د خانقابې حفاظت چې بنو خزاغه سره د دینې واغشتو او چا دې پاواله کو خپلې قبیلې قریش دې پاواله کو. ها چا دې پاواله کو؟ قریش دې پاواله. نو نو قصی بن کلاب هغه کسو چا چې د بنو خزاغه نه د خانقابې متوالی یا د هغې اختیار یا د هغې حفاظت چا ته پاواله کړو؟ قریش ته پاواله کړو. او د هغه وخت نه والی د پهلې جنګي عظیمه پورې د دې حفاظت قریش سره و. ښه د دې قصی بن کلاب پیدائش شو په 400 عیسوی کې او د وفات شو په 480 عیسوی کې. د ده د وپاست نه پس د ده زوی و عبد مناف. عبد مناف د ده چې کومې ذمه داریانې وې نو هغه عبد مناف واغشتې. د عبد مناف د وفات نه پس د ده زوی و چې د هغه نوم او هاشم. هاشم ټیک ده. نو هاشم بیا ټولې ذمه داری واغشتې. دلته به هاشم زه کوي چې د به د خانقابې خلکو ته مفت خوراک ورکولو یو شوربا به ورکوله پای کې به چوری کوله به ورکوله پری. نو هغه شروع ته به اصل کې وی هاشم او دا هغه په وجه باندې د دو نوم هاشم شو. ټیک شو کنه. او د دنه بیا هغه خاندان مشهور خاندان جوړیږي چې هغه ته به مونږ وی بنو هاشم. ته مو ته وی بنو هاشم ټیک ده. کله چې دا هاشم وفات شو نو ګورې د هاشم دوه زامن وو. یو ته به وی اسد بن هاشم او د بل نوم او هاشم سوری عبد المطلب. سنو مو بل دبل ماشو دبل زینو مو عبد المطلب. ها دا هاشم دا دو زامنو او دا دا مرگ نا پس ذمہ داری چې دا خانقابې متوالی یا دا غی حفاظت دا چا پا ذمہ داری کرا غی نو آغا او عبد المطلب. شو دا عبد المطلب 11 یا سو کوئی چی 10 او اتفاق سر تسلیمی گی چی دا 9 زامنو. ها دری وڑا روایت اشتا سو کوئی چی یو لسو سو کوئی لسو سو کوئی نهو خو پا نهو بانے اتفاق تے. په دې نهو کې د ده یو زوی و چې د هغه نوم او عبدالله. ټیک ده. عبدالله تاجر و. سو تاجر و تجارت پې کولو. ښه او چې کله دی جوان شو د ده وادو شو یو ډېرې نیک پاکبازې ښځې سره چې د هغې نوم او آمنه. ټیک شو. د واده نه یو څو میاشتې پس عبدالله دا وفات شو. ټیک ده. یو څو میاشتې پس عبدالله وفات شو او د ده د وفات نه درې میاشتې پس تقریبا په 12 ربیع الاول باندې په 12 ربیع الاول باندې یا 22 اپریل باندې 22 اپریل 571 عیسوی باندې د حضرت آمنه نه یو ماشوم پیدا شو او دا ماشوم د پلار چونکه وفات شو نو خپل نیکو عبدالمطلب په خپل نگرانۍ کې واغشتو او هغه ماشوم ته نوم کیښو محمد صلی الله علیه وسلم. دا اک ماشوم کوم چې د الله تعالی اخری پیغمبر او د ربیع الاول په دې میاشت کې پیدا شو. ها نو نیکو ول نوم کیخو محمد او مور وته نوم کیخو آمنه وته نوم کیخو احمد. دا نوم اکټیم ډیر ناشنا او په دغه خار کې مخکې چا استعمال کړي نو نیکره خلکو تاسو کو چې دا ماشوم ته دا محمد نوم کولی کیخو. نو ګوري عبدالمطلب سے ورته ویل چې زه غواړم چې زما د دین وسی تعریف پزمک او پاسمان پوشي. ټیک ده. نو محمد مانم بیسیکلی دره چې دا غو ډیر تھاری پکړې شي. حضرت امینی چې کوم نوم کې خود او احمد راغین تقریبا سیم سیم مانه دا چې هغه ډیر تھاری پستحق وی یا دا غو تھاری پکړې شي. ها نو نکدانو کې هو مور ورته کوم نو احمد نوم کې او دې هغه چې کله دا ماشوم پیدا شو کنه نو هغه وخت سعودي عرب کې یا چاټین به وته حجاز وی دوه قسم خلک آل کې آبادو. یو په صحرا کې آبادو
او 80% خلق دا په سهرات کې بدو قبایل چې کوم کړه دا باندې کې پاتې کېدل جبکې 20% خلق چې کوم دا په شهر کې پاتې کېدل په خار کې پاتې کېدل دا کې مکه شو مدینه شو طائف شو چې کله هم داسې ماشوم پیدا شو نو دوی به د پرورش لپاره دی بدو قبایل ته لېږل دا سهرانشین چې کوم چې په سهرا کې پاتې کېدل او د دې بنیادی مقصد داو چې د عربی ژبه صحیح طریقې سره زده کی او په یو کله ماخور کې داخل ماشوم باندې تیر کی ها نو څنګه چې محمد صلی الله علیه وسلم پیدا شو نو دیم دې سهرا ته ولېګلو دې بودو قبایل ته ولېګلو کومې قبیلې ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم تلو دا هغه قبیلې نوم او بنو صاد بنو صاد یو قبیله وا آلته کې تلو او کومې خزه چې د دې پرورش کول نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا هغه نوم او حلیمه صادیه رضی الله تعالی عنه حلیمه صادیه رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پرورش وکړو تقریبا 5 سال پورې سمره ټیم پورې 5 سال پورې اکده کې ان په صحرا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ماشوم والے تیر کو ها په دې 5 سالو کې دی ماشوم سره یعنی محمد صلی الله علیه وسلم سره یو ډیر مشهور واقع راغه چې هغه ته به شق الصدر ها او شق الصدر په حدیثو کې موجود دی چې دا غي مطلب دی د دیم صلی الله علیه وسلم د سینې شتیدل شو شق صدر داو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سلورو کالو یاد پینزو کالو په اوپر کې او چې فرشتہ راغلی و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سینې پردلی و رې تر او باسره او د اب زمزم په ابو باندې ویندره او واپس بیا کې خړو د دې مقصد سونه د دې علما کرامو چې دې بنیادی مقصد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ذکر کې مضبوطیا همت علم او حکمت اچولو د شراروان حالات نن نبی کریم صلی الله علیه وسلم تیر دون دا غید پر یو عام انساني زړه کافی نو دا شته د معراج واقعیا چې کله شو ور پاغی کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم شق صدر شو زکه چې کوم حالات نن نبی کریم صلی الله علیه وسلم تیر دو دا غید پر س چینجز ریکوایرډ فکارو وغا الله تعالی دا پرشن پدې باندې او کله نو پدې پینزو کالو کې دا یو واقعیا د شق صدر دی بشوم سره یی محمد صلی الله علیه وسلم شو کله چې پینزه کال تیر شو نو پینزه کال بعد حلیمه صادیه رضی الله تعالی عنہ دا ماشوم واپس شهر تور کو ها یعنی مکی ته بوتلو خپل مور ته حواله کو د پینزو کال په عمر کې چکل د صحرا دا ټیم دی تیر کو او دلته کې راغو نو د مور چ کو حضرت امینه هغه پیسلو کا چې د خپل زیب چ کوم دی محمد صلی الله علیه وسلم د خپل چ کوم د ما ابا وجداد په مدینه کې پاتې کېدل حالت به بوزم خپل یعنی کې خپل عزیز او قارب سبب ملاو شو دی او تفریح په مشي نو دی لږ د مدینه په سفر باندې چې کله نبی اسلام واپس راو وسو کنه د چتر مدینه سفر وکړه او حالت کې خپل خپلوان سره ملاو شو او دا تریو یو تجارتي قافله مدینه ته پاګه کې شامل شو دا خو چې کله دی واپس راتل واپس خپل مکه ته راتل نو ګل د مدینه نه لوګو ته لري یو ځای چې هغه تم غوايو ابوا ابوا وتم غوايو دا ابوا په مقام باندې د محمد صلی الله علیه وسلم مور امینه بیمار شو او په اکزه کې دا غي وفات مو شو او په اکزه کې هغه د پرم شو او د دې پوج باندې محمد صلی الله علیه وسلم ته یو ډېر غټ اسد باور رسیدل په ورکو ای باندې ها په دې سفر کې د سر یو کنیز وا یو غلام وو چې دا غي نوم او ام ایمن سوکوا ام ایمن نو ام ایمن محمد صلی الله علیه وسلم بیا سنبال کو او په حفاظت سره مکی ته رسول او چاته پاواله کو خپل نیکو عبد المطلب سے پاواله کو عبد المطلب سے ته حضرت امینه د وفات موي او ماشومه واده پاواله کو تقریبا په دې ټیم کې د نبی علیہ السلام عمر چې وکړ نو هغه 6 سال او خاص په وکالو دو سال دا عبد المطلب سے د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حفاظت کو د پرورش په کول او ډیر مینه به سره کوله چې ته محفل کې مشران سره کې ناستو نو محمد صلی الله علیه وسلم سره ځان سره بیل زی جو کړو پای باندې کې ورو ساده ته ورو کړو پای باندې سره کې ورو یا په خپل پټم باندې کې ورو دو کالا چې تیر شو نو عبد المطلب سے وفات شو شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې عبد المطلب یو بل زیو چې دا غنوم او ابو طالب نو محمد صلی الله علیه وسلم د ابو طالب پنګرانه کې لړو ها د اتو کلو په عمر کې تشو او د کټیم نا محمد صلی الله علیه وسلم د ابو طالب په کوم غړي بيزي وي هغه به سروري او دین علاوه په پیسو باندې به د نور خلکو غړي بيزي سروري ها د هر پیغمبر د پېښه پاتې شوی د غړي بيزو د سروري دا باندې کتن خپل حکمت په بچت بیا خبرو کو ابو طالب سیب چکم دی دا د کریم صلی الله علیه وسلم پرورش ذمہ داری واغشتا
چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر 12 سال ته ورسېدو کنه 12 کال شو نو ابو طالب سه د شام ته یو خپل قافله بوله د تجارت ته ټول تاجر مکه کې چې کو زیات تر کوم خلکو دا غي محبوب پیشه تجارت خو نو شام ته یو قافله روانه کا او پاغه قافله کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم امدا سره واغښتو جاغټین د عمر 12 سالو خو چې کله دې تل نو دې ته پلار کې یو راهب ملاو شي دراغنم او بهیره بهیره راهب او عیسایو چکل بهیره محمد صلی الله علیه وسلم اولیدو او داغه نخې نشانه او کته کنه نو پتورات کې خدا نخې د نبی اسلام ذکر شو نو د نبی اسلام او پیژندو چر ادا در روان وخت پیغمبر دی او ابو طالب سره مشوره ورک کته سو شام ته لړی او په شام کې يهوديان دي او د يهوديان بده او پیژنې والے کې به ډېر حل چل به جوړ شي په شام کې دنه تاسو ته په مشکل کې پریوزي لہذا واپس تر شانو ګوره روایت وای چې ابو طالب صاحب هغه خپل قافله واپس مکه ته راوسته او شام ته لاندو ها نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم رومبنه هغه بهیره راهب چې نبی اسلام پښون کیو کو چیردا را روان وخت پیغمبر کې دي بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوندۍ کې یو بل واقع راغ او هغه ته موږ وایو حرب الفجار حرب الفجار حرب الفجار کله راغله په دې وخت کې د نبی علیہ السلام عمر چې کنه نو هغه 14 یا 15 سال ویل کیږي په دغه وخت کې راغله او دا اصل کې حرب الفجار او جنگونه د دې حرب الفجار ټکی مطلب دی د ګناګارو جنگونه ځکه چې دا جنگونه چې په کوم میاشتو کې شو کنه نو په هغه میاشتو کې جنگ کول حرام دا دا سلو میاشت چې پای کې دغه حرم والا میاشت دی حرمت والا میاشت دی په دې کې جنگ منه وو اسلام نه مخکم او اسلام تیرا غو نغم د دې توصیو کوچ په دې میاشت کې جنگ جګړه مکه وي کې په دې میاشت کې خلکو سفر کولو هشت براتل نو دا منو نو دې په دغه میاشتو کې جنگ چالو کوند دې پوجا باندې جنگ ته بیانو مر کو هر بل پوجار د ګونګارو خلکو جنگ ښا دا جنگ د چا په میاشت کې شو ګور دې کې دوه ګروپونه وو صحیح دا دوه ګروپو ښا یو ګروپ او د قریشو او قریش سره یو بل قبیله وا بنی کنانا بنی کنانا ٹھیک شو او بل پریچه جګړه ودی سره پاغه کې بنو ثقيف او بنو حوازن دا قبایلو ها ثقيف او حوازن والے قبیله بل خو قریش او کنانا والے قبیله وین د دې دوه ګروپو ترمن دا جنگونه شو سلورو سو جنگونه شو چار جنگ شو ها چار او تقریبا 10 سال پورې دا جنگ چلے دو 10 سال پورې جنگ وو دا په کوم وخت شو دا شو د 580 عیسوی نه واخلي د 590 عیسوی په میس کې او په دې وخت کې کریم صلی الله علیه وسلم عمر چې کوم دی نو 14-15 سالو او چې کله دا جنگونه ختمېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم دی نو 24-25 سال تر رسیدو شو 10 سال پورې دا جنگونه شو دا جنگ بیا ختم څنګه شو نو ګوري دا په یو موافقه باندې ختم شو او هغه موافقه تم غوايو حلف الفضول حلف الفضول دا موافقه وشوه او په دې موافقه دا خبر وشو چې مونږ به کوم مظلوم وي چې بچا باندې ظلم کیږي دا خلاف په مونږ وچتي کو هغه به ظلم ته بچکو حلف الفضول دې تزه کوي شي چې په دې کې چې کوم مشران موجود کړن دا غي په دې نمونه کې فضل ټکې ډیر راته فضل د دې پوجا باندې د موحدې د نمبر کو حلف الفضول ها نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر چې کله 25 سال ته ورسېدو 25 سال ته په دغه وخت کې په مکه کې یو ډېر نیک خدوا او مشهور او په طاهره باندې طاهره مطلب د فاقه او د دې خدي خپل نوم او خدیجه او دې به کولو تجارت او دې کولو تجارت ته کولو خپل تجارتی قابلیت به گیرجه پر بلکونو کې لګلې په دغه وخت کې دی یو قافله تجارت یو تجارتی قافله واغې لګل شام ته چرته لګل شام ته خودی ته نیک پاک باس کس پکاو چې دی دا قافله په خیر باندې وځي یو والده کې سامان خرڅ کې واپس راشي په خیر سره هغه وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یعنی د محمد صلی الله علیه وسلم ډیر زیات مشهور او په اخلاق باندې او خلکو ته صادق او امین وي یعنی رښتین کې امانتدار حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ چې کله غوږون ته خبر او سیدا کنه نو دې د خپل قافله محمد صلی الله علیه وسلم ته په حواله کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم قافله واغشتہ شام ته بوتلا خکا خد د حد نه سی واغټاو شو پاره قافله کې ډیر زیاته غټاو شو او واپس چکم حساب کتابونو ټولی د حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ په حواله کو پدی کې پدی سفر کې د حضرت خدیجه رضی اللہ عنہ یو غلام ویا دغه یو مرګری وا هغه مسر شامل وا او چې کله واپس راغل د اغه د نبی علیہ السلام ټول حالات خدیجه رضی الله تعالی عنہ ته بیان کړ چې ډېر خوش اخلاقه همت والا
زهین یا کوم صفات هغه د نبی اسلام د دینونو هغه ټول هغه حواله ته دی پوجا باندې خدیجه رضی الله تعالی عنها ډیر زیات متاثر شوه او د خپل مرګري نپیسا یعنی منپیسا دا هغه په ذریعہ باندې نبی علیه السلام ته نکاح دعوت ولیکلو ٹھیک شو دا هغه نه پس ابو طالب صاحب او محمد صلی الله علیه وسلم او بلخوا د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ترو چې دا غنو مو خویلد لاری پدی هر پل پوجار کې وفات شو خد خدیجه رضی الله عنها نو تریشو او ابو طالب او دې کوم دینو څوک دا نکاح وکړه او نکاح چاو تړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو طالب سره تړل چا سره حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم روم بنے وادو او پدی وخت کې د نبی علیه السلام عمر او 25 سال او د خدیجه رضی الله تعالی عنها عمر او 40 سال ها 40 سال عمر دا واده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره ډیر فائدہ راک ثابت شو او تقریبا د خدیجه رضی الله تعالی عنها شپږ ماشومان دا پیدا شول ها چې پای کې دوه زامونو قاسم پلس عبد الله چې دواړه پوره کوړی وفات شو ها جبکې سلول لوریانه پیدا شو چې پاغه کې راضی رقیہ ام کلثوم زینب او فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنهما چې دا سلول لوریانه پیدا شوې په دې کې چې راکوم درې لوریانه وي رقیہ ام کلثوم او زینب دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوند باندې وفات شوې او فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایښت نه لږ وخت پس وفات شوې ها اوکې واده پس چې کوم مشهور واقع راغلی و هغه چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د 35 سال په عمر کې و کله یو د 35 سال عمر یو یعنی 2505 عیسوی کې واقع راغلی هغه واقع د تاسو به خبرې یې تم غوايو حجر اسود څه ته وایو حجر اسود نه راغا حجر وی شکایت تاسو دوی تور را کانه دي چې کوم په خانه کعبه کې موجود دی او چې سو کوم لړشي خانه کعبه د اغي دیدار کې خپل دی ها دا بیسیکلی د جنت نه راغلی شوی کانه دي نو هغه وخت کې بارانو راغل سیلابونه راغل دا اغي په ځبانه خانه کعبه ټول منهدم شو او غرزیدا نو دا کوم سرداران جو دی راغون شو د خانه کعبه تعمیر کولو هغه وخت کې د دې سیلابونو په ځبانه یو د یونان یو انجنیر چې دا غنوم او باقوم هغه د دې سیلابونو په ځبانه دی مکه تر راغلو مکه تر راغلو ټیشو په ساحل باندې کوښو چې کله د سرداران ته پتو ګرځي چې دا انجنیر راغله دی دوی دعوت لري چې تراشه د خانه کعبه د نقشه په دوباره باندې جوړه کا دا موږ ته امیر کو د ډیزاین تیار کو د خانه کعبه چې کومو پاک زوړو ایریاز باندې انجنیرو او چې کله مسله د حج اسوته چې راخانه به سوق کړي نو کبایل خپل کې پاجا کړو دا چې دا خوره شرف پاره کارو کبلیو چې دا موږ کو بیا دا څه کارو شو چې په دې کې د نه یو مشرو واغه پیسې لاو کا چې کوم کس سبا سحر د کوه سه پا تر خپل په خانه کعبه کې داخل شو هغه به موږ دریم ګړي یو به موږ پیسې لکای دې وی ټیک ته یو منل ټولو حالکه خبره جګړه لته به خون غوزه لته لیوا په سبا باندې د کوه سه پا سایډ نه چې کوم سړی راکار شو هغه او محمد صلی الله علیه وسلم او ټول وی چې امنه موږ په دې باندې هیڅ اعتراض نشته دې زموږ پیسې راوکی نو کریم صلی الله علیه وسلم هغه کانه د حج صدر واغشتو او یو صادر کې هو ټول قبایل ته وی چې تاسو راشه او دا صادر قابو کړي هغه یو صادر کې کانه راوغشتو بیا دې سره موښتو هغه دې کې او دې په باندې هغه معاملہ رفع د پښو خان دې وخت کې د کریم صلی الله علیه وسلم عمر 35 سال او دا واقع شو 2005 عیسوی کې دین پس د 2005 عیسوی نه واخلې د 610 عیسوی پورې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د 35 سال نه واخلې 40 سال پورې یو عمل کړو چې هغه ته به هغه ټیم تحنس وي دا څه شو د دې مطلب دې سوچ او بچار په مکه کې چې کوم نیک سیزه ته خلک پاتې کړي لږی به دا عمل کولو چې سو وخت لپاره واغې د دې خپل دنیا معاملاتونه یو ګډ لښول او سوچ او بچار به کولو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عمل وکړو د 5 سال پورې تشو پینځه کړه دورانیه کې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم تلو یو غار تا هغه چرته غار هغه او په یو غار کې او دا غار نوم او کوه هرا سمې وته وی کوه هرا نن سبا ورته جبل النور وای جبل النور او په دا جبل النور کې یو غار او دا غار دی غار هرا باندې مشهور دی غار هرا انت نبی اسلام تو ځان سره به خوراک سٹاک واغستو او حال ته کې به سوچ او بچار به کولو دا که سوچ او بچار د سبا باره کې ګور دې په باره کې مختلفه خبرې دي په دې خلکو چې د انساني ژوندۍ په باره کې بو د دنیا په باره کې بو د الله تعالی باره کې بو
یا مخک چکم شریعتونو راغلی دی د حضرت نوح علیه السلام بشریعت باندې باندې السلام غورو فکر کولو، ابراهیم علیه السلام باندې غورو فکر کولو، موسی علیه السلام باندې غورو فکر کولو، نو تک کزه کې بدن کریم صلی الله علیه وسلم څه تو عبادت او ریاضت ترته سوچو بیچار ته پتو. ٹھیک ده، بیا دا څه وشو چې دا 5 سال دوران په دې کې او پیرا 2511 عیسوی کې کله دا خبره ده، د 2511 عیسوی خبره ده، او تاریخ او 12 فروری او نور یا نو ربیع الاول نبی علیہ السلام په خپل عبادت کې مشغول و چې د یو پرشتي آمد شو. ٹھیک شو، حضرت جبرائیل علیہ السلام باندې موږ مونږ پیژنو. ارغه نبی علیہ السلام ته خوشخبری ورکا چې ته د الله تعالی پیغمبرې او خلق چې کوم دینو دې ته د الله تعالی دعوت ورکا. او دینه پس جبرائیل علیہ السلام چې کوم دینو بدک خبرو کوي غیب شو، بیا غی نه پس لا نور غل. ٹھیک ده، بعد له ما و چې نا داریک هغه سوره الک ایتونه راغلی وو په نوبه پیرا باندې ښه خو دې کې بهرحال اختلاف دی. داغه نه پس چې بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته لړو، حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره خبره شیر کړه چې داسې واقعه ما سره وشوه. نبی اسلام د غبرهټ شکار شو، نو حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د یو عالم پربوتلو چې دا غیر شداره کې راتلو، او داغه نوم ورقه بن نوفل ته واقعه بیان کړه. او دا چونکی صحیح علم پته ورته نخې مخکې کتلې په تورات کې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته وچ واقعي تب د الله تعالی پیغمبر اے نبی اسلام په تندی باندې خلم کو، او بیا ورته مو چې د خلق په تابانه ظلم کوي تاب ردی زین او باسي او داډه متور کو چې تب غالب راځي، حق په غالب راځي. ها نبی علیہ السلام چې ما بعد عمده کشان په عبادت کې مشهور چې بیا جبرائیل علیہ السلام راغی او د سوره الک چې کوم 15 آیاتونو اقرا بسم ربک الذی خلق اغه 15 آیاتونه چې کوم دینه غسه کول دا اغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شول. نبی صلی الله علیه وسلم بیا غبره راغی چې شو بیا کو ترغه خپل بیبي ته چې ما باندې کمبل واچو زمبلونی غټه کړي، او بیا د کشانت په دریم در باندې بیا سوره مدثر آیاتونه راغلي. سره غلي سوره مدثر ها او په دې کې دنه یو ټیم داسې تشو چې دا وحی بالکل نه راتلا، دا وحی راغه په دې کې یو ډیوریشن تل شو. اغه ډیوریشن ته موږ وایو فترۃ الوحی، او پدې کې باندې کریم صلی الله علیه وسلم ډېر پریشان وو چې دا څه وجه ده چې دا یو پیر د اسیس شوی دی یاد به پیر شوی اوس بیا نه راځي. نبی صاحب ډېر پریشان وو، ډېر عجیب عجیب سوچونه باندې کریم صلی الله علیه وسلم ذهن تراتل چې هغه په کتابونو کې موجود دی. ها نو پترۃ الوحی دا صلی الله علیه وسلم پدې مس کې تیر شوی دا هغه نه پس سورې مدثر ایتونه راغل یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا یو خوب یا دعوت چالو کړ د الله تعالی د وحدانیت دعوت چالو کړ، او د دې سلسله و د خوب یا دعوت سلسله و 3 سال. په دې 3 سال کې تقریبا 133 خلق د مسلمانان شول. ها 133 کسان دا نو مسلم وو، او د دې لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو ځای بندوبست کو، د یو دفتر ول جوړ کو، ځکه چې په دې خپل مسکولو خپل عبادت په خپل پټو او مشوره باندې کولا، او هغه د حضرت ارقم رضی الله تعالی عنه کو چې هغه ته نمبر کو دار ارقم. او دار ارقم رومبنه د مجلس زیو د مسلمانانو، او داود حضرت ارقم رضی الله عنه کو په دې کې مشارک 3 سال په خوپیه دعوت وکړه. دا غینه پس نبی کریم صلی الله علیه وسلم او کلی دعوت سٹارټ کو، او کلی دعوت په دریو طریقو باندې سٹارټ کو. رومبنه کار داو کو چې خانه کعبه کې کلم کلا مس چالو کو، نماز په خانه کعبه کې رومبنه ٹھیک شو، چې پاره کې بیا د نړیوال فساد شو. ابو لهب ابو جهل چې کوم ایب مسلمانانو باندې اٹھه کو زخمیار کو یو جنگ جګړه پکړی راو شو. ها تک شانتی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیم کارتاو کو چې خپل خپلوان ته دعوت ورکو، تقریبا د هزار خاندان 45 کسانو ایله دعوت ورکو، او هغه دعوت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اسلام پېښ کړو د خپل خاندان ته. خو ابو لهب د نبی رسول الله مخ کې پاسې دو او ورته ویل چې ترته اسلام بارګه خبر کې نمګه خبر ورول ته یعنی واپس هغه نه راځي خبرې وانه لري. ها داغه نه پس بیا نبی علی السلام دعوت ورکړ خپل خاندان ته، او پاک کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ او ابو طالب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حمایت وکړه، او دریمه طریقه نبی کریم صلی الله علیه وسلم داو کچ کوه صفات او خطو مخکې بچا اعلان کړو دکا صفا ډیره ته بخاتو وال تر به چغو ولا خلک راځه مشل به خپل اعلان وکړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سو خپل کوه صفا ډیره ته خطو او خلکو ته د اسلام دعوت ورکو، او بیا ابو لهب چاغه الفاظ دیرو چې ته هلاک شي اعوذ بالله چې تا مونږ دې لپاره راوغوښتو د اسلام دعوت لپاره تا مونږ راوغوښتو. نبی اسلام کلی دعوت چالو کو، د دې کلی دعوت یعنی د ښکارا دعوت چې کوم مشرکینو هغه د پاره ډېر اذیت تا کمر حلوا،
او اغي هر هربا ظلم استعمال کده مسلمانانو خلاف او دومره تنگ مسلمانان چې بیا سم مسلمانان ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم اجازه ورکړه چې تاسو هجرت وکړئ حبشه طرف ته نو سم مسلمانان هغه چترل د حبشه طرف ته هجرت کړل ها حبشه نو تاسو ته موږ وایو ایتوپیا ته شو اکه ځای ترل ها او دا هجرت په منی کال باندې پدې کې 14 کسان 14 کسان پدې کې نه 14 او دا په منی کال یې په 614 ایسوی کې دا شو ها او ورسره بیا په بل کال باندې تقریبا 103 مسلمانان نورم حبشه ترل حبشه چې کوم بادشاہ او ټیم نجاشی نو نجاشی عیسایو او دا مسلمانانو ته زی ورکو نو دوی پسې بیا کوپارل آل ټیم نه پریښودل او نجاشی بادشاہ له رشوت ته ورکو چې دا مسلمانان واپس د خپل ځای ترول کې د خپل علاقې نه وباسا او اکه ټیم کې یو صحابي چې دا مو جعفر بن ابي طالب هغه یو ډیر شاندار تقریر اکازي کوي اول چیرا مونگا با یو بل قتل زناگانی با مکولی غلاگانی با مکولی ڈاکی با مکولی قتل و غارت با مکول و نبی علیہ السلام مونگا دی طول عرص خرابی و نمونی کو نو نجاشی باشا چکمو ناغا انکارو کو دی مشرکینو تا چی مونگا تا تا لدھا درکو چک شو نو آل تک مفصلی دو داغی نپس دا حفشی دا حجرت نپس بلا واقعی چی اگر دی رحمیت لری اگر دی شعب بن ابی طالب چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت وہ کا لشو نو دای د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف ټریننګ کولو ابو طالب د پتاونه کیدا ابو طالب خپل ټول خاندان راجم کو او خپل خاندان د دوه غرون په میس کې یو دروا چاغه ته وی شاب بن ابي طالب اگر ټول خاندان یې آلته کې راجم کو تاسو متحد اوسې کې تاسو سو نقصان نه نه صحیح ښا نو دای آلته کې پات شول بیا د مشرکین راجم شول دای د دې بنو هاشم چکم خاندان او کنه د ابو لهب نه علاوه په دې کې صرف مسلمانان غوړینو خو شاب بن ابي طالب په دې کې کفار وو یعنی ټول د هغه خاندان بنو هاشم خاندان یا بنو عبدالمطلب خاندان نو دې سره موقعات یاو کا سوشل بایکاټ وسره کو چنه بدی خلکو ته تاسو سمادت کوي نه بدی ته خوراک ور کوي نه بدی سره لین دین کوي نه بدی سره تجارت کوي نو مسلمانان ټول په هغه غاټ کې چې په هغه دره کې را باندې کړ او 3 سال پورې د ست و نبوت باندې چالو شو د نبوت په ووم کال باندې چالو شو د نبوت په لسم کال یعنی درې کال دا سوشل بایکاټ کنټینیو او د مسلمانانو لپاره ډېر داسمایښ وو مسلمانانو په دې کې پته خوړی د بوټو پانه به خوړی یا دا شانته سرمن بوته میرا فټ ټکوړه هغه به خوړه په دې باندې گزاره کولا ډېر هفتو هفتو باندې وی در خوراک سره ملاوي در ها نو 3 سال پس دا موافقه چې کوم دې بیا شو ختم شپای هغه مشهور واقعیا دا چې خرابه کې دی هغه موافقه زورند کړو هغه بیا بینو خوړلې وا او دا هغه خبر نبی رسول الله ابو طالب تور کو ابو طالب چې کوم مشرکین واټه مایل لري ورکو او دا هغه نه پس بیا دا موافقه شو ماته شو ها سوشل بایکاټ ختم شو مسلمانانو مسلمانان ډېر زیات خوشاله پړي شعب بن ابي طالب چې کوم محاصره وا یا سوشل بایکاټ په دی باندې او دا خوشحالي ډېر زر په هم کې بدل شو دا شعب بن ابي طالب نو شپږ میاشتې بعد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ډېر غټ سپورټر ابو طالب چې تاسو په ټول ځای کې وکړل چې هر ځای کې ابو طالب سے نبی صلی الله علیه وسلم سره ولاړو هغه وفات شو نو دغه وفات د صدمه نبی صلی الله علیه وسلم لپاره ډېر غټه صدمه وا او فورن ابو طالب پسې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر محبوبه بیبي خدیجه رضی الله تعالی عنها ام وفات شوه د دې پوجا باندې حکم کال کې چې دا شو چې 610 یا سوري د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت لس یا یورس کال شو په اک وخت کې شو دا خبره د دې پوجا باندې د کال ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم ورکو عام الحزن د دې مطلب دی د غم والا کال ته چې پدې کې کوم دوه غټ سپورټ رسول نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو طالب او خدیجه رضی الله تعالی عنها هغه وفات شو دې له پس نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سلو بچ لري مکه له بهر ځم او بهر خلکو ته دعوت ورکوم او نبی علیہ السلام لړو طائف تا طائف تا هم د نبوت په دې لسم کال باندې ها چې کله د شاوې مدارف ختم شو وفات ته پس طائف ته لړو طائف کې چکم قبیله آباد او بنو سقیف ا کبایل یو درې سردارانو او درې وړ خپل کې روریان نبی کریم صلی الله علیه وسلم درې وړ ورونو ته دعوت د اسلام پېښ کو خو درې وړ ورو هغه ریجکت کو او ډېر ګستاخانه الفاظ نبی کریم صلی الله علیه وسلم لپاره استعمال کړ او چې د طائف په خار کې کوم اوارا لو پر الکانو کنه هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سیکل ایبه نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې کانو وشتر او ډېر زخمی کو یې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه استقبال چو هغه ډېر په بری طریقه باندې وکړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د طائف نه واپس راغی نو ګوري بیا په دې کې یو مشهور واقعه دي تاسو بلوم دي د بیت عقبا د بیت عقبا دا درې بیت شو د مدینه خلکو سره او دا درې بیت نه دي د اسلام چې کمپیوټر وغه ډیر محفوظ کړو ها
داسې شو چې د مدینې نه مثلا خلک راتلل مکې ته د حج دپاره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې سره ملاقات وکړو په یو ځای کې چې د هغې ځای نوم وو عقبا. په لومړني ډل باندې داسې شپږ جوانان وو او دا وو د قبیلې خزرج نه. قبیلې خزرج دا په مدینه کې یو قبیله ده، د شپږ نوجوانان وو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې سره ملاو شو په عقبا په مقام باندې، ځکه دې ته ویل شي بیت عقبا اولا. دا لومړنی وو او د شپږ واړو اسلام قبول کړو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره وعده وکړه چې موږ مدینه ته لړ شو، موږ به ستا خبره مخکې هر کته بوزو. دا شان دي په دویم کال باندې، یعنی په 1612 د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبوت په 12 کال باندې بیا څه چل شو؟ په دوباره باندې پیدا شول چې دغه خلک بیا چې کله حج راتل دا دي له 12 هغه 12 واړه ته بیا نبی علیه السلام اسلام دعوت ورکړ او هغه قبول کړو. دې ویل شي بیت عقبا ثانی، یعنی دویم بیت جو د مدینه ته د اسلام ابیاری آلته کې چالو کړ، د اسلام تخم یې آلته وکړلو. په دریم کال باندې، یعنی د نبوت په 14 کال باندې بیا چې کوم خلک راتل دا غي تعداد 70 واړه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم اسلام پیش کړو. دا دریم بیت او د جن د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اتفاق وکړو او چې کله واپس راغلو مدینه کې د اسلام دعوت چالو کړو. یعنی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه مخکې په مدینه کې د اسلام ترویج د دې دریو بیتو په وجه باندې چې هغه تم غوي بیت او عقبا. دا غیر پس بیا سره معراج واقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره راغلی و چې هغه په 13 نبوت باندې شو. ها واقع معراج، معراج واقعم کله شو په 13 نبوت باندې. ها نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت د یا مسم کارو پدې کې سو پدې کې دوه مشهوري سفرې وي. یو وو اسراء، اسراء موږ وایو د شپې سفر تا. دا څه شو؟ دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکې نه د مسجد اقصا پورې سفر او مسجد اقصا کې بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ټولو انبیاء کرامو امامت کو او دا کله بیا وو د سفر د معراج چې هغه الله تعالی سره ملاقات، الله سره ملاقات حضرت جبرائیل علیہ السلام چکم دینو کا دا سفر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره او دا سفر چکم دین د معراج سفر کې هغه چې په دې کې الله تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د مستحق ورکا د سورې بقره اخیری اتنی ورکل او د مسلم امه د بخشش زیره وته ورکو. دا اکا ملاقات یک ملاقات کې دا غي تحفه وي چې کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سفر نو واپس راغی. خپل ابوبکر صدیق رضی الله عنه شي داغه د بورپوري نه بشپنه داغه دوست هغه ته وي هغه په امن نه وي هغه لپاره چې کریم صلی الله علیه وسلم رښتینی دی خو چې خلکو ته نور ته وي مراد کی یو تمسخر چالو شو خندګان چالو شو چیرې داسنګ کې دي شي په پکی د دم نه سفر وشي. ها په هر حال چې کله د واقع معراج نه پسو بیا دي د سکارو کو چې د اسلام د پتی سره پیلاوي دون دا ټول چې کوم کفار او غزي کې دي راجم شو د اجلاس کو چې د کریم صلی الله علیه وسلم د ځان خلاصول سو بندوبس کو او هغه اجلاس شو په یو ځای کې چغې ته به دارالندوه چې دی مجلسو په دارالندوه کې اجلاس شو او په هغه اجلاس کې درې تجاویز پیش شول. نمبر یو چې نبی علیه السلام جلا وطن کو، دویم دا چې قید کو، دریم دا چې قتل کو. په دې اخیری نمبر باندې د قتل په مشوره باندې اتفاق شو او دا مشوره پیش کړې وه ابو جهل او د شیطان د یو سردار په شکل کې راغلی او هغه دا مشوره پیش کا او بیا د ټول قبایل نه یو نوجوان راجم کو چې دې بدل نشي اغشته او بیا د بدل لپاره دی را پانسي او ټول قبایل په شریک کل او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کور محاصره وکړه او الله تعالی نبی علیه السلام ته د هجرت حکم فرمایلو چې مدینه ته راشه. ها نبی کریم صلی الله علیه وسلم په آسان باندې دا کزې نه وته او مدینه ته راو. ها نو دا و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکی زندگی چې پاغه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابتدایي زندگی د نبوت مشهوري واقعیات او د سختې وه په نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره داغې نه پس نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه تشریف راوړو او آلته کې د یو اسلامي ریاست بنیاد کې خو ای باندې ان شاء الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدنی زندگی پر ان شاء الله پر روانه ویډیو خبره کوم. شکریہ، جزاک اللہ.